الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. سورة الأعراف يوصل أتنوي آيات بوري خبر الشيوة المشركان دا بوتان اللاوي خكاري ديسي جسترقي اشتيخو دوي سنيني وسلار بوريزت يوسو آداب بياني دا داعي دا بارا ځکه چې خبره ټوله روانه د مشرکانو سره ده دعوت ته په منځ کې الله یو څو ادب بیانوي چې ګوره دعوت کې نو د یو څو خبرو خیال ساته یو خو مافي کوه داعي سړی به مافي ډېره کوي ځکه چې قسمه قسم خلکو سره ستا معاملات راځي دویم د جاهلانو نه مخ اړوه هر چا سره خو حساب کتاب نشي کول او که شیطان ډېر کوشش کوي چې تا ته وسوسې درواچي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خذ العفو عمل كوبا ما في وأمر بالعرف أو حكم كوبا نيكي وأعرض عن الجاهلين أو مخ ألوذ جاهلاننا دري كارش ما في كوا فنيكي أمر كوا أو دي جاهلاننا مخوار ده هر مسلمان د پاره دا لازم دي او خصوصا د داعی د پاره عالم د پاره جاهلانو نه مخ واړو هر چا سره خو سړی خبره نشي کولی دا خو دنیا ده څوک به څه وي څوک به څه وي ما ته چې کله څوک داسې خبر راورسوي که نه یاره هلته یو کس و هغه وي چې لکه دله په کار ده چې داسې کوي او بل وي چې داسې کوي او بل وي چې دی لږ داسې تلی او بل وي چې داسې تلی او بیا زموږ د پښتنو کیسې ختمېږي زه دې کسان ته چې لکه یو خو دا خبرې ما ته مه رارسوئ دویم دا چې زه په دې مکلف نه یم چې د انسانان څه وي زه به هغه شر روانوي دې ته که ته غواړې چې الله څه وي د الله رسول څه وي د خلکو خبرې نه ختمېږي بیا د پښتنو دا خو بالکل نه ختمېږي پارېږه ناستې په دېرو کې هغه وخاندل هغه وژړل هغه له لږ دې سي تله په کارو هغه له لږ دې سي راتله په کارو ګوره چې کله موته ومنو چې یو عالم دی قرآن و حدیث باندې خبر دی موتا به د دنیا زده کوو دا نه چې موږ ناست یو په دې اعتراضات کوو سهار نه ماښامه پورې نو که چېرته دا علم او داعي کینی د دې اعتراضاتو جوابات کوي ژوند خو به ټول په دې کې ختم شي ځکه الله وي واعرض عن الجاهلین واما ینزغنک من الشیطان نزغ او که ورسي تا ته د شیطان نه څه وسوسه شیطان خو به حتی لوسه کوشش کوي شیطان د ټولو نه لوی کوشش دا کوي چ عالم او داعی گمراه کی ځکه چې عالم او داعی گمراه شو نو یو غټه برخه د دعوت او اسلام ته د بلنې هغه ختمه شو شیطان خدای نه غواړي چې دین کار دی ډیر شي ښه شیطان په دې نه خفه کیږي چې ډمتوب ته دعوت روان دی فحاشۍ ته روان دی په دې شیطان چېرته نه خفه کیږي شیطان دا نه غواړي چې دعات دي نه وي د علما دي نه وي د نیکان خلق چې الله دین ته خلق نه رابلي نو که چېرته شیطان وسوسې در اچوي قسمه قسم وسوسې دي دغه یرهی به دي د خلکو په باره کې د الله په باره کې د ناامیدۍ وسوسې فاستعذ بالله نو پنهی غواړه په الله سره یعنې اعوذ بالله ووایه انه سمیع علیم یقینا هغه اورېدونکی پوهه دی څوک چې اورېدونکی او پوهه وي نو هغه ته له پناه هم درکولی شي إن الذين اتقوا يقينا أغلق سانتي يريغي دا اللانا إذا مسهم طائف من الشيطان كالتي ورسي دويتا سوسوسة دا شيطاننا تقوى دارو صفات بيني كي كالا دويتا وسوسة ورسي يا طائف ما تبغو سوتا ورسي دا دينا دا فايدة روتا كي تقوى دارو دا شيطان دا وسوسونا بچ ندي خو فرق سدى با تقوى دارو كو بيدينو كي تقوادار دغه وسوسه چې وترایشي عمل پې نه کوي بندې کې پځي هر چې بېدینه دی نو هغه ورسره مخکې روان شي که دوی ته چې کله څه وسوسه راشي تذکرو یاد کی الله اولنی کار دا کی الله ورته رایاد شي نو چې الله دې یاد کړو اعوذ بالله دې ووایي یاد الله نه دې مرسته وغوښته یا الله ومې ساته اوس کار وشو فاذا هم مبصرون نو دغه وخت دوی لیدونکي لیدونکي یعنی صحیح لاری لرا
ځکه دلته شیطان تي د شیطان وسوسې تي بندي شو د ته الله را یاد شو د الله په دین عمل وکړو نو صحیح لار ورته ښکاره شوه واخوانهم یمدونهم فی الغی اورونه د دوی زیاتی دوی لره په سرکشۍ کې ثم لا یقصرون بیا کمی نه کوي دوی یعنی شیطانان په انسانانو کې چې کوم رونه دي کوشش کوي چې دوی د سرکشي ښه ډېره شي اوس کمی پکې ونه کړي هلته ګوره تقوادارو سره خو خبره ختمه شو تقوادارو ته یې وسوسه واچوله خو کامیاب نه شو هر چې بېدینه رونه دي کوم هغوی ته خو کامیاب دي اوس هم کامیاب دي ګوره سرکشي یو دا ده سرکشي خبره وکړه د شیطان رونه یا د شیطانانو رونه په انسانانو کې نو د هغوی تذکیره کیږي چې دا چې نه مني او قسمه قسم اعتراضات کوي دا شیطان رونه دي وإذا لم تأتهم بآية أو كلا تيران أو لتدويت يونخا چاتا مكي مشركان يونخا ولا ران أو لكما تدوي يغواري يعني تدوي خواهشات ومتابق قالوا ويدوي لولا اجتبيتها ولد زاننا نجولي دانخا نغتر أولا كان دانخا كتب پیغمبر تابر أولا تاب دي سكره دغب دي كره قل ورتوايا إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي يقينا تابداريكم ده هذا سج وحي كيجي مات درب زمان نخر أولا نر أولا ده دي سر زمان سوية من زمان كار أغدا وحي ده بين أولو سرد هذا بصائر من ربكم ده قرآن دليلنا ده عقل دي ده طرف درب ستاسونا وهدنا وهدايته ورحمة لقوم يؤمنون أو رحمته دا پارا دا قوم چه إيمان روري قول قرآن ته بصائروه عقل دليلونا چه سوك پاكي سو چوكي و فكرو كي دا غدا پارا فده كده عقل و دا پوه خبره وز دا قرآن خبره وكرن دا مشرکانو يو بيادبی بياني غدا قول الله قرآن هدايته رحمته او دغه ظالمانو ته وګوره د هدایت سره څه معامله کوي هغوی دا طریقه جوړه کړې وه د مکې مشرکانو وایي چې کله هم قرآن ویلی کیږي نو شور پکې کوئ شور کوي دې دپاره چې د قرآن باندې څوک پوه نه شي الله ربالعزت د هغوی په رد کې د آیتونه راولېږل وإذا قرئ القرآن او کله چې لوستلی کیږي قرآن فاستمعوا له نو غوږ کېږدئ هغې ته وانصتوا او غلي شيء لعلكم ترحمون دي ده پارا چه پتا سرحمو کرش بعض علماء ده آيات سورة فاتحي ده پارا استعمالي چه سورة فاتحة و پا امام پا سينوه و ده تحقیقی قول نده ده آيات خو مکه کی نازل شوه ده و پا مقابله ده ده ویناکی ده کافرانو چه غوی لا تسمعو لهذا القرآن ما يوري الله فاستمعوا له أقول والغوا فيه شور بكي كوي الله وأنصت أقول چه كيدي شي تاسو غالبا شي الله لعلكم ترحمون چه بتاسو رحموش ده خدا كي درد دبار راغل پا زور قرآن و حدیث كي تكراو پیدا كول ده مسلمان شان نل ولی التا حدیث كي خصا پا رازي چه سوك سورة فاتحة ونو ده غموز نكي كا امام ده كا يوازي ده که مقتدی دی دو پا زور وی نوی دل تو خواللہ وی چی غوک که دا اے یو سو سکندو لبو منو چی اللہ دا آیت سور فاتحی دا پار را لے گرے یا دا منزد دا پار عفوان منزد دا پار چی منز کی گی نو غوک که دا دا دین دا اللہ دی دا دین دا اللہ دی اللہ وی غوک که دا قرآن تا سی شما غوکی دو ام دقا اللہ وی چی سور فاتحی ویلو گنجائش پا کشتی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا جمع منتویلی بس دیکھا نانو دا سنگا اللہ داوی دا سنگا دا آغا سڑے دا خبری کئی چی دا پورا غاڑا نی یخودی دا اللہ حکامت زمان دی پا اللہ قسمی پا اللہ و رب الکعب که زمان زرب برابر دی که دا زر اخوا دی خوا کی چی دا وری دیسی وری دیسی زر تم داری کراشی دا قرب دین دو دا غم رزی دا چی سب پا کی ک آغا اللہ را تاویلی چی تلاوت کی غوگو تاک دا وما که اللہ را تاویلی دی چی پا امام پسی کشات و لاری نو سور فاتحہ با لازم ہوئے اگر که اگر تلاوت که بس
دغه دین دی ما ته به څه ویلې شو انسانانو کې یو مثال والا ولله المثل الاعلى یو کیلې دی علاقه ده تجارت دی نن یو کار کوي سبا له بل کار کوي څوک دې تپوس کولی شي حالانکه زموږ په شان انسان دی کوم ځای کې خالق او دا دین د هغه دی او هغه حکیم ذات دی هر څه پوه دی موږ به د هغې نه څه تپوس وکړي تا اورېدی شي او ټکراو کوم ځای کې دی او سبحان الله چې کوم کس ته دا آیت ډېر مخې مخې ته کوي کنه چې سوره فاتحه مه وایه د ده خپل حال وینه دی صرف قرآن ته وږېږدي نه عام اوقاتو کې تلاوت به کېږي دی به ګپ شپ لګوي تلاوت به کېږي دی به انټرنیټ چلوي تلاوت به کېږي دی به کرکټ کې هر څه برابر دي خو چې کله ته په منځ کې سوره فاتحه ووایې تا ته وایي تا ته پته نشته چې الله ووایي اذا قرئ القرآن نو تا ورته کله غوږ یخودی دي الله وایي چې قرآن ویلې کېږي غوږ ورته کېږي ها د آیت او د حدیثونه موږ راجمع کولی شو هغه دسې چې الله وایي قرآن ویلې کېږي نو غوږ ورته کېږي رسول الله سلم وایي سوره فاتحه به وایې معنه دا شوه چې د سورې فاتحې نه علاوه قرت به د امام سره نه کوي بلکې د امام هغې ته به غوږ کېږي آیت او حدیث راجبره شو په زور اوس راولږو د قرآن او حدیث په جنګ ورولو رسول الله سلم خو راغلی د دې قرآن د وضاحت دپاره دی نو وضاحت او متن کې فرق راځي لکه اوس ګوره د قرآن الله رالیږلی څه شي دا خبرې وضاحت چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ژبه کې رالیږلی نو اوس د په چا چې وضاحت کوي د هغه په خبرو کې او د کومو چې وضاحت کوي به یې کې ټکراو راتلی شي چې ټکراو راغی نو دا څنګه وضاحت کېږي دا زما درسونه واورې عام بوزګي چې موږ کوم درسونه کوو خصوصا د حدیثونو هلته ما تفصیلي خبره کړې په دې ډېر دلایل دي او کوم چې وایي چې مو د هغوی دلایل هم ذکر شوي واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفا او يا دور رب خپل په نفس خپل کې په عاجزۍ سره او په يرې سره ودون الجهر من القول او ښکته د زور وینانا یعنی د زور د وینانا چې ښکته یا خو پټه وینای بالغدو والاصال په سبا او بیګا کې ولا تکن من الغافلین او مکیږه د غافلانو د بعضو علماو یو رد کړی دی وی څوک چې وایي چې دغه بره آیت د سورې فاتحې باره کې دی یا د منځه باره کې وي اذا قرئ القرآن نو بیا د وروستنی آیت هم دې سره یو ځای راغلی دی دا هم سورې فاتحې باره کې دی چې الله وایي چې سورې فاتحه په پټه وایه ځان له په تیزه یې مه وایه نو بیا به دې څه جواب کې چې ودون الجهر من القول په تیزه یې مه وایه ځان له وایه په پټه دکه څنګه چې حدیثونه کې راغلي ان الذين عند ربك يقينا ان كسان استاد رب سره دي الله سره سوق دي ملائک ګوره وی وی کنه وی الله یا دو په پټه او په جزای سره ابل اوس بده باندې خبره شی وا او ډیره په زور نه دغه رب شي صورت بنی اسرائیل کې او منځنی لار ولټوا نه بالکل چې تلاوت کې منځ کې نه بالکل رو نه بالکل تیز لیکن بعض صحاب کرام و وزون دیر تیز رات و بعض دیر رو شپی موزون چی بزن لکو خواه اسکار چی نیو ابروز خبروش و چی ذکر غور طریقه سده پپٹوش الا آغا ذکر چی شریعت کی ثابتی چی جهر پکار دے نوی جهر کول گوره چی خواه ذکر خبروش انو اللہ و سوئی و ایدا اللہ سر چی کم مخلوق تی بر اسمانونو کی اگر ملائک تی لا يستكبرون عن عبادتي لوی نه کوي د بندګۍ د الله نه ويسبحونه او پاکي بیانوي د الله وله یسجدون او هغه ته سجدې لګوي نو ای کمزوري انسان یې معنی ده ای کمزوري انسان ته داسې شي لوی کې ملائک هغه دومره لوی مخلوق هغوی د الله بندګي کوي سهار ماښام یې پاکي بیانوي سجدې ورته لګوي هغوی لوی ونه کړه اوی ځان اوچت ونه ګڼو نو ته ځان پسی شي اوچت ګڼې د صورت په اوله کې که ستاسو خیر د ابلیس تذکره شوې وه هغه چې سجده ونه لګوله او دا چې ابلیس تکبر کړی و دلته الله وایي چې ملایکو کې تکبر نشته عاجزي کوي نو ځکه خو هلته سجده لګولې وه
چې څومره تا کې عجزي دومره به د الله بندگی کی. تکبر سړی د الله د بندگی نه لري کوي. الله یې موږ ساتي. سورة الأنفال. سورة الأنفال مدني سورة تي دي نوم دي سورة الأنفال. أنفال غنيمتون وتوي أو نفل وتوي زياتي لك من تكلا زياتي منز كو برزون على ونو سو توي نفل نفلي منز دي غنيمت تولي أنفال وي جدا د مجاهد اصل مقصد نه دی. اصل مقصد د مجاهد څه دی؟ د الله راضي کول او چې الله دین غالب شي. دا ولی په الله زیاتی ورکوي. د آخرت سره الله دنیا هم ورکوي. د دې بل نوم دی سورة بدر. سورة بدر ځکه چې د بدر د غزا نه بعد دا سورت نازل شوې ده او په دې کې د بدر د غزا تذکیره ده او دې ته سورة الجهاد هم وایي. سورة الجهاد ځکه چې د دې اکثر موضوع هغه د جهاد متعلق ده. په دې کې 15 آیتونه دي. مصحف کې چې کوم ترتیب دی په هغه اعتبار سره ده 8 نمبر سورت دی او د نازلېدو په اعتبار سره اتأتيا نمبر سورة تي 88 نمبر. مقصد عام ده جهاد احكام بين ولدي مرست كده الله غواري نداغي اسباب سدي كشكس ملاويگي ولي او ده طول الله ده بدر ده غزا پا دي تذكيري پا زمن كي بياني. موضوعات ده سورة دير دي غنيمتونا بسن تقسيميگي رشتین مؤمنان سه صفات لري الله دلته ذکر کړي. کله الله مرسته غواړي هغې لپاره شرطونه شکست ولې ملاویږي د مسلمانانو د کافرانو په منځ کې که جوړه کیږي کیدی شي که نه شي کیدی دا مسله دلته بیانیږي. د بدر د غزا کوم قیدیان چې وو د هغوی سره کومه معامله په کار وه هغه دلته بیانیږي. ودير عظيم الشان سورة سبحان الله دي سورة الأعراف باخرة كيسي ذكر شو جي ملايك سكي ملايك دا الله ذكر كي دا بيان شو كان دي سورة فدي أولاني برخة كي دا ذكر كي جي جي دا ملايك دا الله في عبادت كي مشغول لي آغا سكي جي صوت الله يولي دي دقة ملايك الله دا بدر ميدان تمرا لي قلو بدر میدان تیرا لگریو دا مومنانو مرستی لا. بسم اللہ الرحمن الرحیم یسألونک عن الانفال تپوس کئی دویتانا ببارد مال غنیمت کی. صحابہ کرام اختلاف پیدا شیو اغدیسی چکلہ دا بدر دا غزا ختم شوا او اللہ رب العزت مومنانو لفتح ورکڑا نسم مسلمانان آگو چی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے گیر چاپی را ولادو دا آگا سوکی کول سا آگو چی لادو او دا غنیمتون را جمع کول او سا دیسیو چی دشمنانو پسی روان شو نو دری قسم خلق شو چی را دشمن واپس رانش دا دوی به اختلاف پیدا شو چی دا بدا چا دا غنیمت رس او دا ولنی غټ جنگو د اسلام نو ځکه دا مصدر علی دا دی که تعجب نه پکا چې صحابه کرام څنګه دا وی دا اختلاف په دغه ټینګ کې راتله عام خبره ده. او اول پیر دې چې جنگ کیږي دې کار کیږي لازم به تپوس راځي. او دا اختلاف په صحابه کرامو کې راتله زموږ لپاره رحمت ته چې الله دا ایتونه راولېږل مسله واضحه کړه. دا ویل یو بل سره اختلاف راغی الله رب العزت ایتونه راولېږل چې ګوره تقسیم د غنیمت د دې اختیار د الله او د الله د رسول سره دی. تاسو یو بل سره مه ورانیږئ. قل الانفال لله والرسول هو اختیار د غنیمتونو الله او رسول لره دی. فاتقوا الله واصلحوا ذات بینکم
نو ایریگی دا اللہ نو اتفاق راولی پا منس پل کی دا دی مال دلا سو دا دی دنیا دلا سر ورغولی خرابی اللہ وی اتفاق راولی دا دی رو خلکو رور ولیانی واللہ دا دی بازو دا قسی زوارم کنن چی پلار او زوی یو بل تا ویندی والی نماب کئی رور او رور کلا پری دا پلار او زوی دلتا دویم چی کرا با دی ارپورت واری بریتو داگه سوکی لدیسی داگه ورکی او منگا داگر علو پختانا او منگا مسلمانان او منگا دا دنیا دیر خطرناک شید چی دا دی پا کانٹرول که نیسا تلیگا نا دا با دا بانی سر و چور لی دا دنیا او پا شرمونو با دی و شرمی نا اللہ وی گورا دا اللہ نوی ریگی اولی وقت دا وی وی دکی چی دا اللہ نوی ریگی نبی اسو دبل سر نو رانی دوی ما فالمنسكي اتفاق راولي وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين أو تابداري كوي دا الله ودى رسول داغ كي تاسو مؤمنان ودى مؤمنان سوك تدى مؤمنان وخبره وشوا رشتيني مؤمنان دا صفات الله أسي نبهني ويزان كي راولي إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم یقینا مؤمنان هغه کسان دي چې کله یاد کړی شي الله ویریږي زړونه د دوی وإذا تليت عليهم آیاته او کله چې لوستلی کیږي په دوی باندې آیتونه د الله زادتهم ایمانا نو زیاتی دوی لره ایمان د قرآن د تلاوت او د الله د آیتونو د اورېدو سره ایمان زیاتی وس ګورا ځان له جواب ورکړي که ستا ایمان نه زیاتي او زړه دې نه هېرېږي د الله پرای د اورو سره نو بیا لږ سات له کښېنه سوچ وکړئ چې تا کې څه کمی ده که د ځان نه لرې که ځکه چې په صحیح لار نه یې روان دلته الله دا د مؤمنانو صفت ذکر کړی بله دا تیم راووته چې ایمان ډېرېږي کمی وعلی ربهم یتوکلون او خاص په خپل رب باندې دوی ځان سپاري الذین یقیمون الصلاة داغا کسان دی چی پابندی کئی دمانزا ومیما رزقناهم ينفقون او داغا مالنا چی ورکڑے دی منگ دوی تا خرچ کئی اولائک هم المؤمنون حقا دا کسان خاص دوی مؤمنان دی یقینا حقا یقینا یا پر اشتیا سر دا سی مؤمنان دی ولی سیدی تاسو دغه صفاتو تفصیل کوئ تاسو یو صفات وایي به دا ټول ذکر کوئ که داسې موږ ووایو چې دا رښتینی مؤمنان په دې دي چې د دوی په دعوه باندې دلیل دی په دعوه یې دلیل دعوه یې څه کړې ده د ایمان دلیل پې څه دی دا اوچت صفات لهم درجات عند ربهم د دوی د پاره مرتبی دی په دربار درب د دوی کې ومغفرة ورزق کریم او بخنه دا او رزق دی عزتمن الله دې موږ ته مناسب کړي اوس ګوره د بدر د غزا تذکیره شروع کیږي واضحه ده او کوم ځای کې لږ داسې خبره پټی نو واضحه کوو به انشاءالله كما اخرجك ربك من بيتك بالحق لك سنگچی راوشتے یا لك سنگچی راوشتے لے وی طرف ستان دا کورستان دا حق دا پارا کما لك سنگچی یعنی دوی پا دی غنیمتونو کی دیسی اختلافو کو لك سنگچی اللہ تا دا کور نراوشتے پا دی سرے نا پوئی لك سنگچی تا دا کور نراوشتے ای کاف تعلق د څه سره دی دې کې سبحان الله بعضو علماو شل اقوال ذکر کړي د مفسرین ځکه زه تاسو ته بار بار ویم دا سوچ مه کوئ چې دا به یو کتاب زره پیدا کړم او د نن نه به درسونه شروع کړم سبا به شیخ الکلیه یعنی دا علما مطالعه وکړي د کتابونو د داسې کتاب چې په کې شل اقوال خو دا ټول د ده په ذهن کې پراته کم یو بدی کې راجح ده کم کمزور ده په ذهن کې پراته یا تاسو چې کله هغه علم کینو د امتی عام
امتی سره کین هغه ته هغه مسله په دوو ټکو کې واضح کیږي د هغه دا مطلب شي چې دا خو دا کیسه څه ده اسانه ده خو ګپ تیز خو دوه خبرې دي موږ به هم یادې کړو نو په دې کې بعض علماو شل اقوال ذکر کړي دي څه مطلب لکه څه مطلب دی نو د ټولو نه هغه خبره چې هغه نږدې ده او زړه ته پرېوځي بعضو غټو مفسرینو له ترجیح ورکړې ده وایي معنه دا ده د دوی دا اختلاف کم غنیمتونو کې دي سې و لکه دوی چې په هغه ورځ اختلاف کړی و په کومه ورځ چې ته د کور نه راوتی وي اختلاف دوی په څه کې کړی و چې د ابو سفیان قافلې له ورشو که هغه قافلې له ورشو کومه چې د مکې نه راروانه هلته هم اختلاف شوی وکړ نو الله وایي دوی داسې اختلاف دلته داسې اختلاف وکړو لکه هلته یې چې کړی لکه څنګه چې الله ته د کور نه راویستی وي بالحق د حق دپاره اصل کې رسول الله صلی الله علیه وسلم راوتی و د ابو سفیان د قافلې دپاره او دا د هجرت دویم کال و د رمضان میاشت وه هغوی چې د قافلې به ودروو تجارتي قافله وه د شام د طرف او سم مال پکې به دا به ترې موږ وایو خو د الله رب العزت اراده بلا وه کله چې دوی د قافلې له ووتو خبر ورسېدو چېرته مکیت هلته یو لښکر تیار شو خط تکړه زورور د زرو کسان او جنگ دپاره راووتو الله هم دا غوښته چې مؤمنان دوی سره مخامخ شي خو صرف مسله دا وه چې مؤمنان د جنگ په اراده نه ووتي یوه یعنی ښه تکړه تکړه جنگ ببر کسان ښه غټ غټ تجربه کار ملګري هغه مدینه کې پاتې شو ځکه چې د جنگ په اراده نه ووتي بل دا چې اسلحې ځان سره نه وګوري لکه ډېره چې کمه شي هغه ضرورت محسوسه وغیرہ راغست الله وایي وإن فريقا من المؤمنين لكارهون أو يقيلا يا ولد مؤمنان خام خفوا نيخو خوالا ده تبيت تي الإنسان يعني دا خو كنا نا خو كنا جسلي بكافر كي لكو دو دلي دي يوز تجارتي مال او دوی را ګیرول اسان دي جنگ بکی نشتی بل ډله د جنگ د پاره په اراده را وتی ده او تاسو سره اسلحه نشتی او ډیر ملګری دنه پاتې شوی دي څه غواړی ته تاسو څه غواړی او داسې شو کوی زموږ ایمانونه ډیر زیات دي موږ هم دغه جنگ ببره غواړو موږ به دغه وایو هر انسان دا غواړي چې دغه بله قافله کې فایدو ته ګوره جنگ پکې ډیر نشتی موږ راوتی د جنگ دپاره نه یو بل فایده ده مال به میلاو شي او هغه د اسلام اولنۍ ورځې وي یعنی د مدینې ته چې هجرت وکړه اولنۍ ورځې وي ملګرو باندې غربت ډېر و نو دې کې فایده ده نو دلته مطلب دا دی چې لکه بعضو بدی شو په دې طریقې سره یجادلونک فی الحق بعد ما تبین باسی کو تا سره په حق کې ورستو د دین چې ښکار شوی وو خبره واضحه وه چې دوی به مخامخ کیږي ځکه ډلې سره چې کوم اسلحې والی دي خو دوی بیا هم بحث کوو یا رسول الله وګوره یعنی موږ جنګ له نه یو راوتي دا بزدلي نه ده دا هوښیارتوب دی او دا د انسان د هوښیار انسان خبرې دي یا رسول الله من جنگ له نور اوتی ملګری کم دي زموږ درې سو ملګری وسو کی بیا درې سو ما غنه دي چې پورا غ ایک دوی د مدینې نه په اراده د جنگ راوته بیا به ځان سره پوره دي شي ملګری راوستو چې معروف کسان الله وی تاسو سره بیا مارزي بس کو یعنی خبري تاسو سره کولی کانما یساقون الی الموت وهم ینظرون گویا کې راخ کو دی کیږي دوی مرګ ته او دوی ورته ګوري دې څه مطلب شو لکه لازم به تفسیر ته واپس کی صحابه کرام خو د مرګ نه یریدو څنګه الله ته دا خبر کوي لکه دسی باسې کوي لکه مرګ ته جراح کوي دی کیږي معنی دا ده چې دوی دا بس دی د پاره کوي چې یا رسول الله اسلحه موږ سره نشتی
او د دوی سره مقابله واضح ده زموږ مرګ دی مدام ته بشو لکه دوی چې مرګ ته بوې کی او دوی نه او دا خو هر د عقل خاون به دا خبره کوي وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ او كَلَ چِوَادَ وَكْرَ تَعْسُ سَرَى اللَّهَ دَيَوْدَ دَدْوَانُ دَلُونَا سبحان الله الله تعالى ويوستاسو ببرخة ده أَنَّهَا لَكُمْ چِعَقَبَ اسْتَاسُوِي يَوْبَ بَكِي اسْتَاسُوِي وَتَوَدُّونَ أَنَّ غَيْرَ ذَاتِ الشَّوْكَةِ تَكُونُ لَكُمْ او خو خول تاسو چې بي وسلي ډلې دي تاسو د پاره شي مؤمنانو دا خو خول الله بل اراده و يريد الله ان يحق الحق بكلماتي او غختال لا چې ثابت کی حق لرا په لوزونو خپلو سره الله دا اراده چې دا حق ثابت شي چې حق دی او باطل ثابت شي چې باطل ويقطع دابر الكافرين او بريكي جلد كافران ليحق الحق ويبطل الباطل دديد بارشي اغالب كي حق لرا وختم كي باطل لرا ولو كره المجرمون او اگر كبدي غني مجرمان الله دا بوخته يعني الله بوخته جي جنگ وشي وس الله احسانات رہے دی چې بدرګه جنگ کی ما پتا سو سمره احسانات کړی دي او ګوره یعنی واضح خبره چې الله رب العزت چې دا غوخته چې دا مؤمنان مخامخ شي نو الله رب العزت دې مؤمنانو لپاره یو طریقه جوړه کړی و خو دا غینه خو الله خبرو کړي انسان دا یې کله خبر صحابه کرام دا یې څه خبر من خو ظاهر ته وګورو انسان صرف اپ واسب نه وي پته الله ته پته چې سبا کیږي سبا نه کیږي إذ تستغيثون ربكم كلتش فريات كوتا سخبل ربتا فاستجاب لكم نقبل إكر دعا استاسو سو زيونك من دا خبر بيان كلتش الله تباجة زيكي رسول صلى الله عليه وسلم دمر دعا قاني دا بدر بميدان كي غوختي چه ابو بكر صديق رضي الله عنه بزرو سو زيدو بجراشو ويا رسول الله بستي الله بتاسو یوازی نه پریری الله بتاسو مرسته کوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وګونه د صادر ولیدو دومره د لسون الله ته چت کړو په دې پر یاد کی الله یې مستاسو دعا قبول کړو انی ممدکم بالف من الملائکه چیز زیاتوم تاسو یا چیز مرسته کوم تاسو سره فزر كسانو د ملائكونا مردفين يوبل فسرات لنكي سورة العمران كي تفصيل شيء او رالي قلي الله سو ومدق الزو وما جعله الله إلا بشرا او ندي قرزو لي الله دا ملائك رالي قل مقرزيري ولتطمئن به قلوبكم او د دې د پاره چې مطمئن شي په دې سره زړونه ستاسو ومن نصر الا من عند الله او نه دی مدد مگر د الله د طرف نه دی ان الله عزیز حکیم یقینا الله زورور حکمت والده سورة العمران کې وضاحت شي یو بل احسان الله دا کړو چې سبا له جنگ دی په شپې له الله په صحابه کرامو باندې خوب راوستو ښه مزیدار دهغې د لاسه هغوی ته سکون میلاو شو یعنې دغه شپه باندې خوب نه کیږي اگر که دا داسې نه دي چې موږ وایو چې تجربې خبرې دي او یا داسې شوي دي او دغه موږ به څه یو زموږ ایمانونه به صحیح هسې سړی ذهن کې یو سوچ راوستی شي چې سبا له دشمن سره مقابله ای یقیني ټیم یقیني خبره شي چې سهار به میلاوي او د شپې تلای کې سملی سړي ته خوب نه ورسي د دې ټول سوچ بدی چې څه به کېږي د خپل ځان سوچ نه دی یعنې د اسلام به څه کېږي د مسلمانانو د جنډې به څه کېږي
خب سوچو کہ چمنس کے سر دا اللہ پیغمبر یو در دفاع کول غواړي او بیا دا سوچو کہ دا ډیره دا سوچ خبره اولنې غړ جنگ دی د کفر او د اسلام په منځ کې الله رب العزت په هغوی خوب راوست بله دا چې الله رب العزت باران راوغوراو د بعضو ملګرو زړونو ته شیطان دا وسوسې راچولي چې دا وګوره اوبو ته نږدې مشرکان دي دی خو اوبه هم نشتي او دوړه ده او شګې دي او دا به څه کېږي او دا خو سبا به جنګ کېږي اوبه به نه وي او دا به نه وي او دغه به نه وي دا وسوسې راتلي الله رب العزت د قشپې نه باران راوغوره خادیسې باران چې یو خو سره د زړونو هغه وسوسې ختمې شوې شیطان چې راچولې بل دا چې دې طرف ته رحمت شو هغه طرف ته عذاب شو دې خوا چې نری غونته کې باران و دا خاوره کېناسته ځمکه برابر شو خپه په مزداره لګېده اخوې خټې جوړې کړې بل دا چې اوبه د سکو دپاره هر څه دپاره اوبه میلاو شو نو دا الله رب العزت په دوی باندې احسانات کړي وو اذ یغشیکم النعاس امنة من کله چې پټ کړی الله تاسو په خوب سره دپاره د امن د الله د طرف نه وينزل عليكم من السماء ماء او راويلي قلي بتا سود اسماء النوبة ليطهركم به دي دا پارچ پاك كتا سباقي سرا ويذهب عنكم رجز الشيطان او بوز استاسنا وسوس دا شيطان وليربط على قلوبكم او دا دي دا پارچ مضبوط والي راولي فزرون استاسو ويثبت به الأقدام او كلك فدي سر قدم استاسو دا ولا سم رمضان دا ها ولا سم رمضان چې زين کې مي دې چې موږ خو یوازې دا سار نه ماخام پر دې چې لګ دې خوراک او څاک نه ځم نه کړی ځان را ته سم دي زه کاری بس چې دا ملائک به ګوري کې زه به ګورې دا ولا سم رمضان إذ يوحي ربك إلى الملائكة كلا چه وحي وكرا ربستا ملائكتا أني معكم چه يقينا زستاسو سريم فثبتوا الذين آمنوا نو مزبوط كريتاسو إيمان ولا دا طريقة رب العالمين دا مخ كنا جوڑا كليوا أما لك سات مخ كيوه كنا چ الله غوخته چې مقابله وشي خو رب العالمین ولې تدبیروم جوړ کله چې د دین مؤمنان ها نو خبر الله ملائک راولي ګل ورته وي زمتا او سره به وره د مؤمنان به مضبوطه وي سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب زرد چې وا بچوم بزرونو د کافرانو کیرا فاضربوا فوق الأعناق نؤوائي دباس دسطنو واضربوا منهم كل بنان أو أوائي ددوينا هربا دقوتو سما سزا ولا ورك نو داكار ملائكم كده وداكار بيا مؤمنانم كده إنسانانو كي مؤمنان يعني ملائكم پا يومانا باني مؤمنان جدا الله منون كي الله تغاره يخوض نو ملائکوم دا کار کړی او مسلمانانو دا کار کړو صحابه کرام او د ګوتو را بندونه ته وایي چې سره څوک پیژني نه چې پته یې نه لګي دا څوک ته څوک نه او حکمت به راشي چې ولې اولنی جنگ کې داسې سخت جنگ په کار همدې صورت په اوله کې عفوا دې صورت په آخره کې بس هوا هغه بیانېږي ښه دا ولې ذلک بأنهم شاقوا الله ورسوله دا پدی چې دوی خلاف کړی دی د الله او د رسول داغ او من یشاقق الله ورسوله او څوک چې خلاف کوي د الله او د رسول داغ نه فإن الله شدید العقاب نو یقینا الله سخت عذاب والدی ذلکم دا سزا ده دغه د دوی سزا وه دغه د دنیا سزا او اخرت خو نه وکړه ها
کنه دا آخرت وا سه دلیل چې دنیا و دا گوتو بندونه تی وای شرط تی وای زر سره مؤمنان مرسته و که و دا میدان که دا خبر روانه ده که فذوقون تاسو وسکیدا وان للكافرین عذاب النار او یقینا کافران لر عذاب دور ده آخرت کی بیا نور عذابونه چی و سلام مؤمنانو تا ادب خیر جهاد کله جهاد مخکې ما تاسو ته خبر ذکر کړو چې داسې گپ شپ نه دی رب العالمین د دې احکام په قرآن کې بیان کړي رسول الله سلم په حدیثونو کې بیان کړي تا ته وی اول د احکام زده کراش په دې څوک نه مجاهد کیږي چې غټ په کول پیدا کی یا غټ وخته پرې دی یا برید تا وی راتاوي او یا کلاشنکو په تصویرانو کې ځان سره اګدی راګدی او د ډز ډوزه ور نظمونه دی سره لګولي او ته به چې بس نیمه دنیا ته پتہ کړې نیمه پاتې دي هغې له ور روان دي جهاد احکام دي جهاد مسایل دي د الله نه یره ده پوهه ده تقوا ده هسې ګپ دی دا ډزه ډوزه او دا نظمونه ده ګرم ګرم او دا اوږده اوږده اوږدې اوږدې سڼې دا د آغا لکانو کار دی چې نوی نوی زلمیان شوی او غریبانا پس نه پوی او خوبت دا ولی مزه اور کئی چی دیسی دا دا کلاشنکوب دا آواز دا دماکو دا آواز دا دز و دوز دی ناس دا بای پا خواه کی او لکا محسوس ای دا چیزا زی لکا چی بلکو بیدار جیاد که خبر دا جذباتو ندا خبر دا سدا دا علم دا ہاں دا علم سره چې جذبه یې په خپل ځي کې دغه اسلام غواړي پوه شوې په دې نقطه د علم نه عاري جذبه زموږ نه ده پکار د علم سره جذبه په مناسب ځي کې د هر ځي خپله جذبه یې د علم نه خالي جذبه دین بدلم تباه کړي دنیا بدلم تباه کړي ته اوس یو سړي ته ووایه ځه جذبه خو د هر مؤمن جذبه شتي د شهادت کنه هر مؤمن ارمان کوي خو چې یو کس ته ځوانه لږ ته تو وایي چې یاره خبره داسې ده چې ته جذبه کې هغوی او داسې جذبه کوې به بس ورځه ورځه چې څه دي وکړو علم علم دې کې نه شتي څه دې خیال دی څومره به دې کوتره کي او څومره به دې کوتره کي دې به هم نقصان ورکي دته مې راوښه علم نشته بل لازم په حال رحم وکي دا وګور کنه الله آداب خي يا ايها الذين امنوا ايمان ولو اذا لقيتم الذين كفروا زحفا کله چې مخامخ شي دا کسانو سره چې کافران دي په وخت د جنگ کولو کې فلا تولوهم الادبار نمر علو يغوي تشاگان اخبلي میدان جهاد نه تیخته گناه کبیره ده په هغه وخت کې چې د یو په مقابله کې یو یا د یو په مقابله کې دوی د دې ټیم کې مؤمن نشي تخته دا چې ډیری بتلش ځکه چې خبر به د اوس نه څه ده بهر یو مقابله کې یو د خوازیه دی یو مقابله کې دوه دم دی صورت په اخره کې برایشي اوله کې دعوا چې دی یو په مقابل د لسو کافرانو په مقابله کې به یو مسلمان بیا الله خبر آسانه کړه الله یې ماته پتلې تاسو کمزورتیا ده نو دی یو مسلمان په مقابله کې دوه کافر دوه ورته نشي تختې یا ملګري د سره ډېر شری سړی تختې نه ها دو حالاتو کې ته د میدان نه وتی شه او دې ته تیښته نه وایي ومن يولهم يومئذ دبرا او چاچی والا ولا دویت بدغور الشاخ پلا الا متحرفا لقتال مگر کچل جوڑا ان کے دا جنگ دا پارا دا جائز دی چل دا جنگ دا پارا سنگا دی تختی دل نی دی لگ سات لغیب کی گو بیا رازی نو دا دشمن با مطلب شی چی سڑے سشو و تختی رو بیا برایشی دا خو تیخته نه ده دا جایز دی او متحیزا الى فئه
یا یو زکیدون که ایخ پل دلی سرا تختی نه خود مؤمنانو دل لگا اخوا ده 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 غوی لورزی ده غوی سرمال گره کی بیا با حمله که سید ده کم سحر جنشتی خوچی ده دینا علاوه سکو تختی دو فقد باء بغضب من الله نو یقیننا اختشو بغضب دالاکی و مأوام جهنم او زید پناهید دا جهنم دے و بئس المصیر و بد زید ورگرزیدو دا جهنم اللہ ایتی منگ طول ازاد کی بدی مبارک میاش او زمانگ مور پلار دیتی اللہ ازاد کی او سا اللہ احسان رای دی چی دا بدر کی چی نتاسو تا دا فتح ملاوش وکا نا تو دا استاسو زور نو او دا واضح ہے سنگ واضح ہے ایسا دریسا و کسان دا جنگ پا اراده ندی رو تی گورا ماوی کن اللہ هر کار کی حکمتی رب العالمین دلتا غواری چی هم پا دی یو سو کسانو یو گٹی چی کافرانو تم پا تولگی دوی تم پا تولگی فائدی دوانو ترپونو تیتی کافران چی را اللہ زور وینی مومنان چی دا خپل رب احسانات وینی او خپل کمزورتیا وینی الله سوي فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم بس ندي وجلي تاسو أغوي مقر الله وجلي دي أغوي وما رميت إذ رميت أو تاويشتل ندي كري كلتي ويشتلتا ولكن الله رمى مگر اللہ دغه وشتل کړی دی دیکی اشاره آگه تا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا بدر پا دی میدان که دا خور رواغسته که وروی وشتل پا دی مشرکان دا هر یو سبحان اللہ دا هر یو کافر تا اللہ ورسول نو دلتا اللہ گوری آگه تا نو وشتی خب دا انسان پا وسکی داشتی ہاں دا رسولی چاہ دی اللہ رسول وما رمیت اید رمیت ولیکن اللہ رم وليبلی المؤمنین منه بلاء حسنا او دا پار دا دی چی ورکی مؤمنانو تا دخ پل طرف نین عام خیستا یعنی دا کار اللہ ولیو کو نیو حکمت داری چی اللہ غواری چی مؤمنانو تا انعامات ورکی أقول بها رحمتنا رور إن الله سميع عليم يقيننا لا أريد كيبو هدي ذلكم دادي سيوشو سر دا جنك دي سيوشو وأن الله موهن كيد الكافرين أو يقيننا لا كم زوري كون كيدي چل ولد كافرانو دی که ولی دا مستقبل زیره ورکو چی دا خوشو دا جنگ خوشو فتح دا چاوا مومنانو خو یاد که قیامت پوری رب العالمین دا کافرانو آغا چلو نچی استاسو پا مقابله کی که اگه با کمزوری کی از تا سوچو که دا منگ چی دا سی پا امن ناسو الحمدللہ اللہ دا مسلمانانو ملکونو امن برقرار ساتی او کمزگی چی امن نشتی اللہ دی بی امن راولی ستاو سخیل لے دشمن منگ دیسے پارام پریدی اوی بسے چل نہیں جوڑ کلے وہ دا چلونا والا سوک کمزوری کئی دا والا اللہ کمزوری کئی او در کب مخ کی ذکر شیو اور رابمشی سورت علی عمران کیم ذکرو سور بقرہ کی او سورت الحج کی بمرش چا اللہ رب رزد دفع کئی دا کافران او دا دوی دا شر پا دی جہادونو پا دی مومنانو پلاس نو دیزی کم دلتا دا ازیر ورکو چی دا کافرانو چل با میشه سی کم زوره با اب مشرکانو چگی شروع کری پا میدان بدر کی خصوصا ابو جهل وی یا اللہ پا من که چی سوک رشتی پری کون که دے ننی زلیل کی او پا من که چی سوک جماعت لرما تون که دے ننی زلیل کی دا اگوی پا ذہن کو خواہ اگوی برابر ہو کرنا چینی رشتی چاہ پر اکڑی دی رسول اللہ علیہ وسلم جماعت دا خراب کرنے زمانگا خاندان ٹول دا تسنس کرنے اللہ آیت کوئی
إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح كفي سلق واري تاسون يقينا درغلتا ستفي سلا أغوي كانوا يا الله نندا في سلوك الله في سلوش فتولى كده سوك جماعت تسنس كي سوك رشتي بري كي هر سب واضحة فتولى كده وإن تنتهوا فهو خير لكم أو كما نشوي تاسون داب دير وغري تاسولر سورة مهربان رب دي بيوتم نسيت كي منسكي وي كده دي كفرنا دي جنگوننا دي شركنا ما نشوي تاسو فايتت خدا یاد کی سمر غیرتی ذات تی اللہ پا مومنان سمر غیرت کی او سوال زمان تا اسو طول نری او زان نو بیتا اسو نا چی منگ سمر غیرت کرده پا اللہ باتی وَإِن تَعُودُ نَعُود او کرا واپس شوی جنگ تا را واپس بشو منگ مرستی دا مومنانو تا دا یاد کی کتا اسو جنگ تا را واپس کی گئی الله يزيد المؤمنين ومرستي ترى وبسكي ولن تغني عنكم فئتكم شيئا أو هيتشري فايدة بدر نكيتا ستا دلستا سويس فايدة ولو كثرت أجر كديري وأن الله مع المؤمنين او پوشی چی یقینن اللہ دا مؤمنانو سردے نزک خود ابوی اگر ڈالا فائدہ من ندا اگر کڑی رہا دین دا فائدہ رہا ہوا تھا چی اصل خبر دا ندا چی عدد سمر دے مین موضوع لراش اللہ دا چا مرستا کئی چی اللہ کل مرستو کی اگر دیسی دریسا و کسان بے وصلے چی دا جنگ بے رادنی دی رہو تھی زورور شو پا زرو کسانو دا قسم قسم اسلحی سرا راغلی دا مکین دا جنگ دا پارا غٹ غٹ کمانڈران غٹ غٹ مہارتونا اللہ اویل شکست ورکو مومنان اللہ فتح اصل خبر اصلا دا چی اللہ دا چا سر دی دا نا دا چی سوم رد دی اس مومنانو تربیت بکی اللہ کئی يا أيها الذين آمنوا وإيمانوا ولو أطيعوا الله ورسوله تابدارك ويدا الله درسول دابا ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون أو مولاي داغن أو حال دا جتا سوري دا پیغمبر دا تابدارين مولاي حال دا جتا سو قرآن و حدیث سوري قرآن و حدیث وحی تاو صدر رسید لی دسن با دین مخالوه وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ قَالُوا سَمِعْنَا او مکی گئی پشان داغ چاچی ویلیو وَاورِدَ مَنْغَا وَهُمْ لَا يَسْمَعُونَ او حال دا چی اغوی او حال دا چی اغوی ناوری دا منافقان دی یعنی اللہ منتوئی چی تاو صدر منافقانو پشان کی گئی ما منافقان پا جب ہوئی منگو آوری دا پزرے نا دا آوری دیلی حالانکہ باقو گونے آوری دیلی دا خو پزرے نا آوری پزرے آوری دا ستا ہوئی تابیداری تا ہوئی ازکا اللہ دا دوی تشبیح اس دا ساروو سر ورکی گورا ان شر والدواب عند اللہ یقینا بتر دا زند سرون پنیز دا اللہ الصم البکم کاندی چاڑا گاندی الَّذِينَ لَا يَعْقِلُونَ هَغَ كَسَانْ چِ بِعَقْلَ دِي دی کافر و منافق مثال اللہ ذکر کئی دا چی حق ناوری عمل پی نکی چی دا پزمک کی ناکار او بدترین زناور دی سنگ زناور دی بدترین دا نور زناور چی کم دی اگوی دا اللہ سر دشمنی کو نا کہی گئے نا دا اللہ پاکی بیانی مکلف ندی دوی تم اللہ زناور ہوئی خب پس سکی دوی دا اگو سے تشبیح داری یعنی خبر اگوی ام ناوری دوی ام ناوری پا خبر اگوی ام نپوئی گی دوی پی ام نپوئی نو دایتے والی بدتر دی دوی اللہ عقل ور کرے مکلف تی بل دا چی دوی دشمنی کہی دا اللہ سر
ولو علم الله فيهم خيرا او كما لوم ولا تبدوي كي خير فشاكي منافقانو كي لاسمعهم نخام خاور ولي بيدويتا يعني بوكري بيدويتا ولو اسمعهم او كاور ولي بيدويتا لتولوا خام خادوي بغرزي دليوي وهم معرضون او دوي اميش مخلون كيدي قال له تاور ولي بي ها بيم مخلا ندلت قول الله علم راروان وقت بسكي او يوشي نشتي كي سنگوي دا اللہ تک پتے یعنی اس خود دوی تا اللہ ورئی خونا زکر چا کوئی نکو آگئی دار اللہ تری کنے چا اللہ تا بزور وارئی خواہ اللہ وی ما تا پتے رکزے و تا وارم دو بسکی ما تا پتے یا ایوہا الذین آمنوا ایمانوا لو استجیبوا للہ وللرسول قبل والک وید حکم دا اللہ و دا رسول یا أمني ذا الله درسل إذا دعاكم لما يحييكم كلت روب لتاسو أغسطة جواندي كيتاسو جواندي خمان غيو ها نا ازر مراد ده زر جوانتی مراد دیر بدن دانه ظاهری آغا سل تاوست را بلی چیز تاوست زر جوانده که یعنی تاوست را بلی قرآن و حدیث تا نالاوی بیا خبر ما نی دا دینا فایده را ہوتا چی اصل جوان پس که پروت تا آغا پا وحی کی ده دا وحی پا تابداری کی ده حدیث که رازی که نا چی کم سڑے اللہ یاده و کم نیاده دوی مثال دا مڑی و دا جوانده ده اچھی نئے دے مر لے چھی یا دے اگا جون دے دے دگا مر تی نئے دے مراد چھنا بدن نئے روح ہوتے دا روح شتی اسی کت زیر زی خزرے نئے دے جون دے اللہ دے مجرون جون دے کی وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِ او پوشی چی بے شکا اللہ پرد کی گی پا میز دا سڑی او دا زر دا گا کی وَأَنَّهُ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ او يَقِينًا خَاسَ غَتَبَ وَرْجَمَكِي گِي تَاسُو داڑی دیری خبره اللہ دا بنده او دا زر پا منس کی پرده کی معنی دادا چی اللہ سنی اغتی تینی شکوالی او کتے او خیر کے او اللہ ستد پر نیلی کرے یا تا لائق دا دینے چیوئے کی دا نور اسباب دلاسا دا نور دیر و خبر دلاسا اللہ پردش دا غشان دا خیر ارادہ چی تو کی نو اللہ رب العزت چی توفیق نہیں در کرتے نیشی کور دا غشان چی اللہ رب العزت دیو کس زڑا دا اسلام نواری نسوپ نیشی چی بے اسلام ترواری او چی اللہ رب العزت دا چاہ زرہ اسلام تروالے او پی مضبوط کی نو سوک نئی چی بیاد دا زرہ والے سکر چی اللہ رب العالمین دا زرہ او دا دی انسان پا منز کی دے یعنی حائل لے معنی ہے چی عرص دا اگر پا ازن او توفیق سرکی دے مطلب دے یعنی چی اللہ ذات دا غزی کی دے ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم با فجر دے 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 دو دا بے اللہم یا مقلب القلوب ثبت قلب علا دینک زر او دا بندہ پا منز کی اللہ حائل دے خیال کوئی دے خبری تا نو چی اللہ نگواری تا بے سنگو کی اس نیشی کوالی تا مجھے کہ سوال کوامیشی چی اللہ زما دا زر افاظتو کا دا سوال دیر زیاد کوئی خصوصا نن سوا دا فتنو دا دور تا واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة اويري قيد ديس عذاب نجي نبرس ياغ كسانو تجي ظلم كردستان سن يوازي ويري قيد ديس عذاب نا تي صرف ظالمانو دا پار نده بلک عام ببه بتا سوراشي دا مطلب دا عذاب
دا فتنه چې الله ویریږي څه دلاسه دی نو یو قول دا دی او دا مشهور تفسیر چې که تاسو یو بل خیرخواهي پرېښوده امر بالمعروف نهي عن المنکر هم پرېښود نو الله به داسې عذاب راولي چې هغه به سي عام صرف خاص هغه چا دپاره به نه وي چا دا کار پرېښودی نه چا پرېښودی نه پرېښودی په ټولو به راشي د بدو خلکو سره نیکانو خراب شي چا ویلې هلته متلی چې جهادونه کوم پرېښود الله به داسې عذاب راولي چا ویلې عامه نافرماني خو نه دا اولنی قول مشهور دی او د ډېرو سلفونه نقل دی ګوره حدیث کې راځي که نه یو سړی دی کشتۍ په ویښ کې دی او بره اوبو له ځي راځي په مخه نو سوچ وکړو چې یاره څه به راخېږم دې اوبو له خو دا لاندې به ځان له سوری وکړم دې کشتۍ کې چې د اوبو به ډاریک راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم که دا باقی کشتۍ وله دې منه نه کړي دا ټول تباه کېږي او هغه بره چت باندې چې دي او سلم تباه او که دې منه کړو ټول بچ شو دا دلته مطلب دی واعلموا ان الله شدید العقاب او پوشی چې بېشکه الله سخت عذاب واله دی واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض أو ياد كي كلتش تاسو لقوي كم زوري قرن لي شوي وي بزمك كي فمن باني قولي دي سوى خمرا قلي دا مؤمنا باولي كي سمر يسود شمال كم زوري ونن مسلمان وتو قولا كي سمر الله عزت ورکره دا طول دا الله احسانات تي الله يا غو خرايت كي كان كم زوري قنا لي شيء وي تخافون أن يتخطفكم الناس يريدي تاسو چي وبتختي تاسو لر خلق دخلكم يريدي تريد زور ورو دباني فآواكم وأيدكم بنصري نزيدر كتاسو تاو مزبوطي كري تاسو بمرستي خبلي سراب ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون او دري كرل تاسو تا دا پاكو شزنو نددي دا پارج تاسو شكر دا كي دلتا فايدا زول وقت رأي دوا نو شكر دا الله با دا كي دا مسلا من مخ كم ذكر كده هم دي تفسير پا درسونه كي دا فايدا بيان شي چي زول وقت سکوا رای دوا نو دی نعمتون احساس برتا کی اس اللہ چی خیانت مکوی دا اللہ سر و دا اللہ دا رسول سر و دا دین سر دی روان آیت بارکی بعض علماء دا حاطب رضی اللہ عنہ واقع ذکر کئی کل چی رسول سلم مکی فتح کولی لتو او اراده داو چی پت ورشم زکر چی مشرکانو لو ازمات کو سلح چکم و حدیبیه کی شیو نو هغه دا غوښتل چې څوک خبر نه شي او موږ به حمله وکړو حاطب رضی الله عنه یو زنانه له مشرکې له خط ورکړ او په هغې کې لیکلي وو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم او د هغه ملګري اراده لري په تاسو باندې د حملې کول الله خبر کو بیا چې هغه زنانه نه هغه خط واخیستی شو نو حاطب وو یا رسول الله تعدی مه کوئ زه به خپله خبره وکړم هغه ته یې وکړه ویا رسول الله ما دا خبره دې دپاره نه ده کړې چې کفر او کافران به خو ما ته دا پته وه چې رسول د الله زورور دی الله به یې غالبه ساتي او مؤمنان غالبه دي ځکه چې الله یې ملګری دی خو په دې کې زما یو لالچ و زما د بچي او خپلوان هلته مکه کې دي او دې اصل د قریشو نه نو نو ده دا غوخته چیزه با دا قریش سر دا خوکم نو اگوی برده دی بچو دا جیداد و دا دی سکی خیال بساتی عمر ابن خطابو یا رسول الله اجازت را که چی دی منافق ندا سرو هم رسول صلی اللہ علیہ وسلم نا وی تا تا دا پت نیشتی دی خوب بدر کیو دی دا بدر پا غزا کیو او بدر والو تا خو اللہ ویلی دی چی ما تا سو بخلی جی سکوی کوی نو ده دا گن کوتاهی و غلطی دا تی شیوه ها
پدی کافر شوی نه دیولی ځکه چې دا هغه خپل یو سوچ او د کافرانو د مرستې په نیت یې نه ده کړی نه دا چې دین یې بدی شو يا أيها الذين آمنوا أيمان ولو لا تخونوا الله والرسول خيانة مكوي دالله درسول سرام وتخونوا أماناتكم أو خيانة مكوي بأمانة نخبلوك أمانات أمانتنا طول أمانتنا بك مراد هر آغا خبرتش الله منتا حكم كرائج يأي كوي يأي مكوي دا أمانت دا الله زمان سرات فديك بخيانتك وأنتم تعلمون وتاسبوا إيجي بس إحسان سبوا سا نندي مزينيشتي بس سبوا إيجي ها نا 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 فدي بويجي تذكر نارواج او پا دی پویگی چی دا مناسب ندی وَعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةً او پوشی چی بیشک مالو نستاسو او بچی ستاسو امتحان دے زکر من بار بار وای گو رجی دنیا سر محبت کی گزارک ہوئی یعنی حاتب رضی اللہ عنہ دا کوتائیم دا بچو دراسو شو مال دلاس الله بده امتحان ده دي كدير احتياط كوي وأن الله عنده أجر عظيم أو يقينا الله دا غسر أجر ديلوي يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو إن تتقوا الله كويري ديد اللانا يجعل لكم فرقانا دربك تاسوت فتحا فرقان ما نفتح نصرا یا چاویلی بعضوی تفسیر کرده فرقانا مخرج اللہ بتا سلو دا وطوی اولار درکی دا نجات لار بدرکی و طولی خبری بکی رازی ویکفر عنکم سیئاتکم او وبری جیتاسو نگناو نستاسو ویغفر لکم او بخنبو کتاسو تا والله ذو الفضل العظیم او الله خاوند فضل لوی دی یا مکی مشرکانو په مکه کې چې هغه مشوره کړې وه دارو ندوه کې چې آخر د دې سړي سره څه وکړو رسول الله صلی الله علیه وسلم یادو دره دعوت خو نور روان دی مخې ته او دا خلک رانه خرابوي څه وکړو په دې کې مشوره وشوه په دې مشوره کې شیطان هم شریک شوی دیو نجدی مشر په شکل کې جدا نجد نه بوډا راغلې او دیبم کینو ډیره تجربه یې دا وې کینو نو چا دا مشوره ورکړه چې خپل اس بوله وتړو کور کې به بند کو شیطان په دې راګرم شو شیخ نجدی وې دا رای صحیح نه ده یعنی که ته وتړی او بیا به سبا در اخلاص شي او څه پایده خو نشته ها نو بل پکې دا و چې داسې کار به وکړو چې بهر ته به یې وشوړو مکې نه به وباسو ځان له چې بیا بهر ګرځي نو شیخ نجدي هغه به کوي ګوره چې بهر هم پرېښود او خلا مزي شو بهر به د له دې ښه دعوت وکړي مکه کې هم دلته دین بیان کړو ها اوس به بهر پسې هم بیان کړي بیا پکې ابو جهل خبیث دا وویې وی زماز لکی دا رجی دیسی کار کهو جی طول برا جمع شو دا هر خاندان نبا یو کس رجی یو که یو کس باشو او پا یو زیب پا دا باندی گزارو کو من بیکو نو دا دا خاندان با بنو هاشم یاده قریشو کی بیجی کم خاندانو نی بنو هاشم بنو هاشم با دا چا چا سر جنگ کئی دکه جی طولو پا شریک آو جلید نو دغه نجدی بوده وی دا دا خبر بگی سه دا سهی دا به دغه نبا دغه ترتیب اوی جوړ کو گنا به چه رسول سلم پخپل بستره کی
علي رضي الله عنه سملو او ددوی په منس کې ووته هغه دې مشورې نه باد شي دلار د هجرت په لار باندې و دې چې الله کا خبره ته اشاره کوي ګور احسانات الله دې ټول وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ او کله چې چل جوړ او ستا په باره کې هغه کسانو چې کافران دي د دې دپاره چې وتړي ته او يقتلوك يا مړکي ته او يخرجوك يا وباسي تا لرا ويمكرون ويمكر الله او چلونه جوړی دوی او چل جوړی الله والله خير الماكرين او الله غور چل جوړونکې دی چل د الله خو بیا موږ ته پته ده دا دین څنګه راورسېد دی چې پورې دا الله د هغه سړي په لاس خور کړی دی که نه چې د نن نه څه د پاسه څوارلس سوه کاله مخکې دا هغه په باره کې دا مشورې شوې وي چې یې وجنو یې شړو یې تړو او الله چلو کو ګوره هغه قوم ذلیله ختم او هغه دین اوس هم پاتې دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ذکر تذکره اوس هم پاتې دی وإذا تتلى عليهم آياتنا أو كلت الوستليكي بدوبان آياتنا زمن قالوا ويدو قد سمعنا يقينا وأوريد المن لو نشاء لقلنا مثل هذا كو قالوا من خام خاوب ويبشان ددي إن هذا إلا أساطير الأولين نده دا قرآن مگر قسی دی دا پوخانو دا مکی دا مشرکانو دی زد تو گورا دا زرد سخوالی تا دا اللہ دا آیتونو ببارک وی بی وی مرد دا سدی دا خو منگا وری دلی منگم دی سر اوڑیشو رشتینو با دی خبر اکی وری در اوجه بارك الله فيك دا خو دوی دلته وي موږ به دیسې راوړو دوی له خو الله ځای په ځای چیلنج ورکړی دی یو آیت راوړئ یو سورت راوړئ یو لس سورتونه راوړئ دونی راوړي دا خبره د دوی اسې چې کله به په دې سرکشۍ کې ډېر رالو که نه دا خبره به پکې وکړو دا خو موږ هم راوړی شو مړه او پرون ګوره کته استیاری سوره عرف سوره انعام کې مونږه ایتوی چې دا هغه چانه لوی ظالم څوک دی یو پکې هغه ومن قال سأنزل مثل ما انزل الله زبم دې سي وحي راوړم لکه څنګه چې الله راوړې هغه دې ته اشاره قرآن دیو بل تفسیر کې سبحان الله دا قرآن چې سړی ته زبانی یاد یې کنه او پوهېږي پې یاره د دې نعمت زه تاسو ته څه ووایم یعنی یو ته ټول یاد یې بل پوهېږي پې سناشنا خونی بیا په دې کې ذکر نه کله سوچ کوم زم دې کوم خلکو چې دا پوهېده خو لا پرېږده پوهېده ګټه خبره ده او یادول هم ډېره ګټه خبره زم دې کوم ویلی چې دا ناظرې ویل نه وري چې دې دا ژوند څنګه تېروي خیر م دی که نه چې په دې دا ژوند څنګه روان دي زمیر یې نه ملامته کوي چې الله ته مخامخ شم الله ته به څه وایم یاسي یو سړی وایي زه مسلمان یم که نه خو مسلمان یې ته د خپل رب خبرې نه شي ویلي موږ دا هم نه دي ویلي چې یاد کړی یا پوه ځان پرې پوه کو غټ عالم شو ویل ویل لوستل او دا حقیقت دی ګورې سپینګیري په دې پښتنو کې ډېر شي چې هغوی له نه ورځي سپینګیري بیا له موږ خبرې شروع یاره په دین کې به صرف یو قوم مني کم پښتون اسی چی منی پدقی کی میں منی پدعو کی میں منی بارک اللہ اسی پدق دعوی تھی اللہ جمع پا دی کتاب پوکی وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ اوْكَلَ چِوِدُ يَا اللَّهِ إِن كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقَّ مِنْ عِنْدِكَ كيد قرآن حق ستاد طرفنا فأمطر علينا حجارة
نرور و پمنگ باندی کانی من السما دا اسماننا او ائتنا بعذاب علیم یا راول منگ تعذاب دردناک اگوی دا نمان لچی دا قرآن دی حقی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دی پا حقی خیری اکڑی ورز و یا اللہ کد دا قرآن حقی پمنگ بنی باران رور و منگ ختم کرد زکر چی بیا خو منگ دا حق قرآن دشمنی کرد د دینه خبر دار وته چې ګوره دوی په زړه کې دا منل چې دوی په حق دي که مضبوط ځکه چې دا خیری سي په اله سره خو دوی نه کولی پوه شوي که نه نو که تاسو دوی ته ډډه لګولي چې باطل پرست به راشي ستا تندی به ښکل کړي او تا ته به ووایي چې او جي زه په باطل یم کیدای شي ځان ته به باطله خو نه وي و دوی چې دا وایي چې یا الله د کاڼو باران راووروه ستا څه خیل دی چې یعنې دوی دا مني چې موږ په باطل یو اد الله نه څومره یېرېږي د الله نه یېره ګوره دوی کوه او ایتونه به راشي او تیر شو الله ته به فریادونه نه کول کله چې ابرهه راغی په کعبې حمله کوله څه وی دغه عبدالمطلب وی د الله کور ده الله به حفاظت کوي او څومره خفه شوي وي د الله په کور چې دا ولې ابرهه هلته یمن کې کعبه جوړی یعنی الله خو یې منو که نه الله خو یې اعتمادو نو لیونیو چی دا منی چی منگ پا باطلی او بیا اللہ تو یا اللہ که منگ پا غلطی اونو کانو باران رو رو دلیل لے پا دی چی دوی پوری یقینو چی دا قرآن والعیاذ باللہ دا حق کتاب نتی کم اقل توبی دا وکو دا دوی پا کم اقل توب کی رازی پا کار داو چی دی سیولا چی یا اللہ که دا قرآن حقی نو منگ تا ہدایت نصیب که چی ایمان پی رو نو یا اللہ که قرآن حقی من بني عذاب راولا تس خبر شو دير دا كما قلتو خبر اندكري يا دردناك عذاب راك الله ما بعذاب در لغلا ويخوي دو خبري دا قيد لا سنز درزي يعني دوی دا عذاب حق دار جي الله چي پا مكي والا بني عذاب نره راوسته جيسي پا يوزه طولو بني نو دا گوري دليل دا دي نره چا الله پا مينو يا دا خلق خلق وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم أو نو الله چه عذاب ورکڑه ودويتا حال دا چه تپ دوئي كي يودا أو پیغمبر چه کم زي كينو حالتا الله عذاب نراؤل دوئي ما وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون او نو اللہ عذاب ورکون که دوی تا حال دا چی دوی بخن گواری دلتا اشکال رازی زرطا مشرکان بخن گواری نو دا دی دیر جوابونه چی یو دوی کی اشاره مکی والتا دا او پا مکی که اگر کمزوری مؤمنان پا تکیدو چی اگوی حجرت او دا جهاد وست نرسیم نو اگوی با بخنی نبختی اللہ ما برا وست او خالتا بکیال اگر کمزوری مومنان تی دوی ما دا بعض مفسرین دا ذکر کرد دوی بخنه گواری اشاره دیتا چی دی مکی والو که پا نیجدی مستقبل که دیر خلق ایمان روڑو والدی و بخنه بدا اللہ را گواری از خیالو که اللہ دی مهربانی تا که اللہ پا آقا اولا نی ورس پا دی قریشو دا عذاب را وسته و طول ختم کرده ده صحابه کرام با بیاوی دا دو مدیر فتح مکه په موقع باندې څومره خلکو اسلام قبول کړی نو الله مطلب دلته دا دی چې را روان وخت کې دوی کې کسان دي چې هغه به د الله نه بخښنه غواړي وما لهم الا يعذبهم الله او څه عذر دی دوی لره چې عذاب به نه ورکوي دوی ته الله یعنې ښه حقدار دي د عذاب یې تېر شوی ایت نه یو دا فایده راوته چې څومره استغفار ډېر وی دا اللہ دا عذاب نبا پا امن کی نو استغفار دا ویر دیر کوئی او دا باز گرزی پا دی بی سند و بی دلیل وزیفو پسی دا اسی وزیفو دا کنا خب با سند اللہ وی دا اللہ پیغمبر وی استغفار چی سوما دیر وی اللہ بری دا هر عذاب نساتی هر مشکل بات آسان کی رزق با پراخ کی بچی با پراخ کی پسل با پراخ کی سور پای دیری قولا که
خوشاله په بدی نه دي چې وظیفه د پیر صاحب نه ده. هغه ته لنډه وایي چې الله وایي، هغه پیغمبر وایي. دا چې پیر صاحب یې ورکي او بیا پیر صاحب دې شي شوړه وایلي لږ درې سلو پیرې ته لاړ راشي. نو ګوره دا خبره مونږ سوپیری کړیم دا درسونه کې چې مونږ دا وایو چې الله ذکر څومره کولی شي کوه. یو کس تا ته یو لاک پیرې به کې کمه کلوي دا یو لاک ډېر دی وایي. یو لاک یاره وایي چې چلې وابیان ذکر نه مني. ها څنګه وابیان ذکر نه مني؟ وایي هغه یو خواله زور کړلی هغه وایي چې دا یو لاک پیرې دا ذکر وایي بدعت. خانو څه وایي؟ وایي هغه وایي چې څومره ویلی شي وایه مني نه. عجیبه خبره ده. ته یو لاک پیرې وایي ته مني. هغه تا ته وایي چې څومره ویلی شي دوه لاکه وایه درې وایه. خو دا تا سره وران په دې کې دی چې دا عدد ولې خاص کې په دې دلیل نشتی. نو خبرې له رنګ څه ورکو وایي ذکر نه مني. نو خبره ما دا کوله چې استغفار وظیفه ده. چا خولی ده؟ الله او د الله رسول. ابلو زیو ملګری زما خو دره یو کس احمد شاو مو یو زروان هغه خپل یو مسله ما ته ذکر کړ. ما تهجد له زور ورک الله ته وجړ فریاد وکا او دغه ټیم کې الله وکړه چې ته سمسې وینا یو وظیفه. نو ما ته دې څه الله ته جړه وظیفه نه ده؟ الله ته سجده لګول وظیفه نه ده؟ د شپې په تورو تیارو کې الله ته فریاد کول وظیفه نه ده؟ نو دا خلکوم هغه وظیفې پکار دي. او دغه کله ناکله سړی غوسې شي کنه غوسې شي سړی ویره وایي دې خلکو له هم دقه مولیان خدي دا چې دین یې ولم ګډوډ کړی دی، عزت یې ولم ګډوډ کړی دی، مال یې ولم ګډوډ کړی دی. او چې موږ ورته وایي نه عزت دې وساته لکه دین دې وساته دا مال دې مه خرابوه. یو کله وایي دوی له بعض پکې وایي دوی له د جرمن نوې پیسې راځي. ابر پکې دای ولیکلی جرمن. نو جرمن مال پیسې راکوي چې ته په رمضان کې خلکو ته دورو کوې قرآن او دا خلک د صحیح دین نه خبر کا. ها دا د منلو خبره. ها دا د منلو ده چې د دین دشمنان پیسې ولګوي چې تاسو دې خلکو ته دا ګډې وړې وظیفې وښایې. دا خلک د صحیح دین نه واړوئ. دا کیسې ورته وکوي دا د بزرګانو دا واقعې د تاویلې مویلې دا چوب چوب او دا سرکار او کت او بره دا کولی شي که نه شي کولی؟ اوس ما ته څه وایي چې د روجې په خوله ته د ماسپښین د مانځنه د ماښام پورې کښېنه او دې مسلمانانو ته په شهر القرآن کې قرآن وښایه. انګرېزان ما ته دا وایي کافران چې دا د قرآن میاشت ده ته دې مسلمانانو ته قرآن وښایه. دین دشمن ما ته دا وایي. یعنې سړي د خبرې نه سري او نېخ پي. الله دې موږ پوه کړي. الله وی دوی حق دار دی ګوره د عذاب. خو دغه دو خبرو د لاسه پې نه راځي. څنګه حق دار نه دي؟ دوی حق دار دي. وهم یصدون عن المسجد الحرام او حال دا چې دوی منه کول کوي د مسجد حرام نه. وما كانوا اولیاء او نه دي دوی دوستان د هغې. اهل د الله د کور نه دي. ده نو چې یو سړی د الله د کور نه مسلمان منع کوي دې د عذاب حقدار نه دی؟ دی. ان اولیاؤه الا المتقون نه دي اهل د دې کور یا اختیارمند د دې کور مگر متقیان خلق. ولکن اکثرهم لا یعلمون مگر ډیر خلق نه پوهیږي. ډیر نه پوهیږي دا نوټ کوئ یادوئ زی په زی راځي. دا ګوره ډیر نه پوهیږي ډیر شکر نه ادا کوي ډیر ایمان نه راوړي. او د دوی څه عبادت دی د کعبې سره؟ هیڅ عبادت نشته. الټه مسخري او ټوغې کوي په مؤمنانو پورې. دا د عذاب حقدار نه دي. وما كان صلاتهم عند البيت او نه و مونځ د دوی د بیت الله په خوا کې الا مكاء وتصديا مگر شپیلی وهل او لاسونه پړقول.
شپیلی به والو چرا مسلمانان تنگ شي او لاسونه به پر کوي چې شور جوړ شي چې دوی بری تلاوت نه پوي. فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون بس وسك يا عذاب فوجد دي چې تاسو کفر کوو. د بدر د غزانه بعد مشرکان سخت غوسه کیو. اولی به غوسه کینو چې اولنې جنگي او بیلو او دیسی او بیلو چې په شرمونو وشرمونو او یا مردار او یا قیدیان او مردارانو کې مشران دي د ابو جهل په شان مشران. نو چې رالو په دې باندې اتفاق وشو چې د ابو سفیان کومه قافله چې د شام وه تجارت په دې کې د ټولو قریشو مالونه دي د دې نه به یوه روپۍ نالو یوه دا مال به ټول سوچه د قشان را روان کړ له به بل جنګ کې لګو چې موږ په بدل وایو. الله وی ان الذين كفروا یقینا هغه کسان چې کفر کړی دی ينفقون اموالهم خرج کوي مالونه خپل ليصدوا عن سبيل الله د دې دپاره چې خلق منه کړي د لارې د الله نه. فسينفقون نزر د چې خرج به کړي دوی دغه مال وبه یې لګوي. ثم تكون عليهم حسرا بیا به شي په دوی باندې افسوس دا مال به د څه ذریعه وګرځي د افسوس او د حسرت او د ندامت. ثم يغلبون بیا به کمزوري کړی شي مال به هم ولګی او مغلوبه به شي مسلمانان به بزوره ورشي. نو څو تاوان یې وکړو خیال دی مال لاړ عزت لاړ اخرت تباه دنیا تباه اور څه لاړو دوی په دې مال لګولو کې څه ګټه خو نه ده او اخرت ته وګوره. والذین کفروا الی جهنم یحشرون او هغه کسان چې کافران دي جهنم ته به ورجمع کړی شي او لازم به د جنت او د جهنم دا فیصله کیږي. الله وی ولی لیمیز الله الخبیث من الطیب د دې دپاره چې بیل کی الله پلیت لره د پاک نه که د جنت او د جهنم فیصله نه وي نو د پاک او پلیت پته لګې ده نه لګې ده. ویجعل الخبیث بعضه علی بعض او وګرځي پلیتان بس په بازو باندې یو بل سره راجمه بکی. فیرکمه جمیعا نو په یو بل د پاسه به یې جمع کی ټول. فیجعله فی جهنم نو وابه چی په جهنم کی د پلیت به ټول لا جمع کی او وروابه چی جهنم ته گزار به کی. اولئك هم الخاسرون دغه کسان دوی تاوان والدی تاوان ما ذکر کړ معلوم لار عزت لار دین لار اخرت لار. الله وی مې ریږي چې تاوان دوی خپل کوي سمع ربان رب دې وی قل للذین کفروا وایا کسانو ته چې کافران دي ایتو کمن شدوی د کفر نه د شرک نه یغفر لهم ما قد سلف نو او بخلی شدوی تا اغه گناهونه چې تیر شوی دی بس دی نور غلی شي دی شرک نه پریدی دا جنگونه او کرا واپس شوی نو الله برته اغه زاړه گناهونه معاف کی. و ان یعودو او کوا پشی دوی جنگ تا نقلاری چی نجی منگا جنگ کو کفر و شرک نپریدو. فقد مضت سنت الاولین نو یقینا تیر شوی دا طریقہ دا پخانو گور دا دلیل چی اسلام جنگ نو ماری زکر خوال دعوت ورکو مکوی مکوی قال لوی که دیر و پس کی که دیر شوقی نو بیا خو جواب خو بورکی کنه. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة او جنگ کوئی دا دوی سر تردی چی پاتی نسیس فتنة اس شرک نو دام فائده شوا چی اسلام وچ پوچه وینی توی ولنگواری
بدجل زمكنا فساد وفتنة ختمش. ويكون الدين كله لله أو شد طول خاس الله لرا فإن انتهوا بس كمنش والدوي فإن الله بما يعملون بصير نيقيننا الله فاغ عملون شدوي كيل دون كيدي كذا الله دبار من شوي نوم الله تبتر قبل سي وما الله تبتر وإن تولوا كواوري دل دوي وين من الأستاذ خبره ونغلي كي فعلموا نبو شيء دادي دخوش علي آيات فعلموا أن الله مولاكم نبوشي تبشك لا دوس ديستاسو نعم المولى ونعم النصير خدوس دي أو خمددگار دي الله رب العزت د مؤمنان مرستو کی پہرزی کی الله رب العزت من نه وازی کی خصوصا الله رب العزت په فلسطین وره وری خپل رحم وکي او په دې مبارک میاش کې د الله رب العزت دا وی د لوګه ختم کی دا وی د یره دی الله په امن کې بدل کی الله دې هغه زور ور کی په دشمن باندې الله دې دا وی لګړل جامه ور کی دا وی فقیر لدی الله رزق ور کی دا وی مجاهد دی الله کامیاب کی او الله رب العزت دی دوی دشمن تباہ و برباد کی سبب ان شاء الله د یو سل وختم ایت نه شروع کو هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد.